کله چې یو مسلمان د شپې وده کېږي او دی هغه اذکار ووایي کوم چې د شپې ویلی کېږي، او دویمه ده چې طاهرا د اودس په حالت کې وده شي، دا سنت طریقه ده. کله چې د شپې وده کېږي نو اودس کوه، چاردام کوه بیا وده کېږي، او دغه شان د شپې اذکار وایه، هېڅ پته نه لګي. دا ډېر عجیبه وخي الله اکبر چې انسان وده شي د بچو په منځ کې او د ښځې په خوا کې او د ملګرو سره، او راپاسې په قبر کې چې کله چې ملکین تپوس کوي انسان نه ساه واخیستی شي خوب کې، او دی وده کېږي چې بیا به راپاسم او دا به کوم او دغه به کوم، او بیا منکر او نکیر ته سوالات کوي، درې هلته راپاسې حیران شي چېرې زه وده شوی کوم ځای کې وم او راپاسېد او کوم ځای کې. نو ځکه د اذکارو اهتمام، د شپې اذکار، او بیا دا چې کله وده کېږي نو چاردام سره په دې د انسان څه وخت لګي چاردام یو سړی کوي، هېڅ وخت پرې نه لګي، خو چاردام وکړه وده شي. ښه دې حدیث کې د دې ګوره ډېر خوندور حدیث دی، ډېر ناشنا حدیث دی، او بر بر زه تاسو ته دا خبره کوم، یو سړی به تاسو له 1 لاک ریال درکړي، او یو سړی به تاسو له یو 15 لکه روپۍ درکړي، خو دا کوم څه چې د زه بیانومه نو د دې قیمت څوک نشي لګولی. کیدای شي ته دې ته خوشحالېږي چې پلاني ځای کې تنخوا راکړه، ولته مې کار دی، ولته ګاډی راکړې، ولته دغه راکړې، خو دا کوم څه چې په دې مبارکو درسونو کې ته یې زده کوې نو د دې ماته څه قیمت نه دی معلوم چې هغه زه تا ته ووایم. الدنیا وما فیها، دنیا او په دنیا کې څه دي دا د هغې نه قیمتي دي. وجه دا چې دا دین دی نو ته د دین څه قیمت لګوې بیا، او بیا قیمت به دنیوي دغه کې لګوې. نو دا یو حدیث ځکه موږ د غصې اظهار د خفګان اظهار کوو چې قیمتي احادیث اذکار د هغې نه ملګري غافلوي، نه یې یادوي، نه یې لیکي، اهتمام یې نه کوي، او ژوند یو څو ورځې دی، مختصر ژوند دی. دا ژوند دومره دی هم لکه سړی چې ما سره اوږد ژوند دی، بیا به یې وکړم بیا به یې وکړم، نه تعدي کول پکار دي. الله وایي فاستبقوا الخیرات، نیکیانو په کارونو کې تعدي وکړئ. موږ دنیا کې تعدي کوو، نیکیانو کې سبب السبا کوو. نه نیکیانو کې تعدي وکړه، دنیا کې خیر دی که سبب السبا کې. خو که ته مړ شوې او دنیاوي یو کار دې پوره نه شو څه خبره نه ده، خو که ته مړ شوې او دیني کار دې نه پاتې شو نو دی به لوی نقصان دی. تاسو ته پته شتي ده قبر کې چې کوم خلک پراته دي که دوی چېرته خبرې کولی چې صرف دې تا دا تپوس کړی وی چې د دې یو ټکي سبحان الله څومره زور دی نو تا ته به پوره حقیقت ویلی وی. دې نه اوس دغه خلک خبر دي یو ټکی سبحان الله، زه پوره اذکار نه وایم چې دا او دا او دغه یو ټکی سبحان الله چې زما او تا نه بې سیکنډ هم نه لګي. ته د دې تپوس که صرف د قبرونو والا خبرې کولی شوی که نه، او دوی نه دې تپوس کړی چې دې سبحان الله یوازې څومره زور دی نو تا ته به یې ویلی وی، او دا به راته وویلی وی چې چېرته دنه پاتې نه شي. نو دا قیمتي اذکار دي، احادیث دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. او دا مجلسونه کأنک تعیش مع النبي صلی الله علیه وسلم، دا داسې مجلسونه دي لکه ته چې د پیغمبر سره ناست یې او ژوند تېری. دا خبرې تر و تازه دي، مسند خبرې موږ ته رارسېدلي په سند سره، او بیا تا ته په پښتو کې بیانېږي په اسانه لهجه کې په اسانې طریقې سره، او په دې کې مې یو سړی غافلی نو دا لوی بدبخته دی چې بیا دنیا هم تاواني کړه او آخرت هم تاواني کړو. اوس دې حدیث ته ګورې چې یو سړی د شپې وده شو خو دوه خبرې دي، کمې اذکار یې ویلي دي او دا څه کې فیتعار
اچانک راپاڅېدو من اللیل د شپې په خوب کې سړی راپاڅېږي سبحان الله دوه کارونه ده کړي دي ګوره الله ډېر غیرتي ذات دی ځکه د الله یو نوم دی الشکور الشاکر چې تفصیل من کړی دی د الله په ښایسته نومونو کې د بندګانو د اعمالو الله ډېر قدر کوي الله ته معمولي غونته کې کار وکړي الله یې دومره قدر کوي هغې نه به سم یو داسې ثوابونه به دلته کې ته به حیران شي چې هغه عمل زما څه و چې دې بدلۍ ته وګوره نو دا اوس دی سړي دوه کاره کړي دي د شپې ذکر کړی دی د خوب اذکار یې ویلي او بیا وده شوی او د څه په حالات کې منځ کې راپاڅېد لاس یې اوچت کړو دعا غواړي هر دعا چې غواړي فیسأل الله خیرا هر خیر چې د الله نه غواړي دنیا سره تعلق ساتي که د آخرت سره سبحان الله دې ته غوږ کېدی الا اعطاه الله ایاه دی چې د الله نه سم غواړي الله یې وله ورکوي صرف به یې دوه کارونو د لاس چې ده د شپې د خوب اذکار ویلي دي او بل دا چې د اوداسه په حالت کې وده شوی دی منځ کې راپاڅېد اوس ته وده شوې ده او راپاڅېد سترګې دې کولاو شي او لاس دې اوچت کړو یا الله په ما رحم وکړه بس تکه مختصر دی وي یا الله په ما رحم والله ما رحم وکړي نو پاتې څه شو څه پاتې شو چې الله دې ما رحم وکړو خبره ختمه شو دا حدیث امام احمد بن حنبل امام ابو داود راوړی دا فضیلت ګوره بیان شو د هغه سړي چې د شپې وده کېږي او داسې کړی ځکه یو حدیث کې دا هم راځي امام بیهقي دا خبره کړې ده دا روایت راوړی په هغه روایت کې دا دي چې د روحونه چې کله انسان وده شي نو دا بره خیږي د الله عرش طرف ته نو هلته بیا دې روحونو ته امر وشي چې سجده ولګوئ نو کم سړی چې د اودس په حالت کې وده شوی نو د دغه روح د الله د عرش په خوا کې سجده لګوي او چې کم سړی د بې اودسۍ په حالت کې وده شوی د دغه روح بیا د الله د عرش نه لرې په یو ځای کې سجده ولګوي خو عرش ته نږدې نشي راتلی نو څومره لوی فضیلت شو بله دا خبره چې دا د شپې د خوب پورې خاص ده دا خبره لکه یو سړی که زه ماسپښین وده شم او اذکار ووایم او اودس وکړم وده شم نو بیا به د هغې پورې نه وي خاص یعنې د ماسپښین خوب به نه وي د حدیث کې به دننه نه راځي والله اعلم وجه دا دی چې ما من مسلم یبیت کې زما معنی پرته چې د شپې وده شي نو دا د شپې د خوب مسله ده او دا باب هم دغه مسلې سره تعلق ساتي د شپې مونځ یادوي باب ما یقول اذا قام من الليل د شپې اوس دا څومره قیمتي حدیث دی تاسو به دې څو قیمت به تاسو د دې ولګوئ او د دې نه قیمتي شی به تاسو ګټلی هم نه چېرته دا دومره قیمتي حدیث دی د هغې نه بعد حدیث دی وعن شریق الهوزني شریق الهوزني رحمه الله دا تابعی دی مشهور تابعی دی حوزن قبیله ته نسبت کی د یمن یو قبیله وه یمن پخوا داسې نه و لکه څنګه چې اوس یمن دی اوس صحیح د بېدیني هلته عامه شوې ده علم کم شوی دی که نه حدیث کې د یمن صفت کړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم الفقه یمان پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دین کې پوه خو د یمنیانو وایه والحکمة یمانیه او حکمت ته دوی منه او غیر صحابه کرام په دوی کې دي ګورې ابو موسی الاشعري او ابو هريره رضی الله عنه نور داسې او په دنیوي تجارت کې دا مخکې ډېر اوس هم اکثر تاجران دي خو په تاریخ کې دوی تجارت مشهور دي
حدیثونو کې تذکر راځي کنه صادر راغی د یمن او تور او د یمن او پلانې شی د یمن او پلانې او د یمن نو دوی دا علاقه او دا ملک دا مشهور په تجارت باندې اوس هم اکثر تاجران دي هغه صفت به اوس هم شته اکثر د تاجرات دي نو دا شریق الهوزني وایي چې دخلت على عائشه رضی الله عنها فسالتها زب عائشه رضی الله عنها پسې لاړم نو ما ته تپوس وکړو دا ډېره پوهه بیبي دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو کې ډېره پوهه زنانه صحابه کرام وایي صحابه کرام وایي چې کله به موږ ته داسې مسله راغله چې زموږ په منځ کې به اختلاف پیدا شو او زموږ په ذهن نه کولېدو بیا به موږ د عایشې نه تپوس کوو دومره اوچته زنانه او دومره عزتمنه وایي چې زه په هغې پسې لاړم فسألتها ما دې تپوس وکړو که بله مسله ته بیان کړم بعض دا وایي او دا کم علمي ده وایي د زنانه اواز عورت دی زنانه اواز عورت دی او دا خبره غلطه زنانه اواز عورت نه دی ضرورت په وخت کې زنانه د پردو سړو سره خبرې کولی شي سودا له لاړه هسپتال ته لاړه چا نه لار معلوموي ضروري سوال جواب دی او داسې لکه اوس د عایشې رضی الله عنها نه تپوس کوي دیني مسله ده ها داسې چې زنانه بیا عام بیانونه کوي او هغه دې ریکارډ کېږي دغه نه لکه اوس بعض چینلو باندې زنانه لګي بیانونه کوي او یا اډیو ریکارډینګ تی شوی او بیانونه څه کې نارینه اورینه الحمدلله علما شتي سړو کې که چېرته یو مسله نیمه کې دی واپس شي زنانه ته او د هغې نه خپله مسله معلوموي دې کې څه حرج نشته خو عام د زنانه داسې دعوت لکه څنګه چې سړی کوي نو د صحابه کرامو د زنانو نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو داسې نه وي ثابت خو د زنانه د مسله مې دا بیانولی چې د زنانه اواز عورت نه دی وی ما دا غینه تپوس کو چې بما كان رسول الله صلی الله علیه وسلم یفتتح اذا هب من الليل پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د شپې افتتاح د سنه کوله او څنګه به کوله کله چې راپاسېد اوس دې کې د دوه معنی دي یعنی افتتاح د مانځه به څنګه کوله کنه د خوب نه چې راپاسېدو نو څه اذکار به وي واضح ده د امام ابو داود یو حدیث راوړی د امام نسائی امام ابن ماجه پای کې اوس ښه واضح دي چې بما کان یفتتح الصلاه د شپې تهجد چې به شروع کړو الله اکبر چې به وي نو دعای استفتاح کې به څه وي لکه دا موږ چې سبحانک اللهم وایو د دې په ځای به کومه دعا وي دا به وي که بله به وي مونځ به څنګه شروع کوو استفتاح ورته ولې وایي د منځه شروعات وی هغې ورته وایي چې سألتني عن شيء ما سألني عنه أحد قبلك تا خو د داسې مسلې تپوس وکړو چې ستا نه مخکې چا دا سوال نه و کړی دلیل دی د شریق رحمه الله په شوق باندې د علم سره چې څومره شوق د هغه د علم سره زموږ هغه تپوس کوي نه او که وکړي نو داسې یو ناغړنده به راوولي چې ته به چې دې نه ښه ده او چې د سوال نه یې کړی نو څه ګډې وډې به وایي یا به له تعبیر د سوال نه ورځي یا به سوال دي شي چې هغه به څه سوال نه نو انسان ورته حیران شي د علماو نه تپوس مخکې دې نه چې د علما ستا خوا کې نه وي او د هغوی سره رابطې اوچت نعمت دی چې الله سبحانه وتعالی چاله یو علم ورکړي او زه تاسو ته د امام مالک رحمه الله یو ناشنا قول ذکر کوم زړه به مو خوشحاله شي امام مالک وایي من احسان الله على الشاب یا من نعمت الله على الشاب چې یو سړی ځواني ځوان نو ته په ده باندې د الله لوی نعمت دا دی وعلى الاعجمي اذا اسلم او چې کله یو اعجمی سړی مسلمان شي لکه عربی نه دی اعجمی دی مخکې کافر به مسلمان شو دا دوه کسان ځوان او عجمی چې مسلمان شي دې ته وکړي په دې دواړو باندې د الله غټ احسان دا دی ان يرزق بشيخ من اهل السنه چې دوی له الله داسې شیخ ورکړي
چې هغه د اهل سنت والجماعت د اهل حدیثو د سلفیانو په منهج رواني دا غټ نعمت دی چې الله یې په چا وکړي چې یو سړي ته صحیح عقیدې والعلیم میلاو شي او صحیح منهج والعلیم ورته میلاو شي که نه ځکه چې دلته چې یو څه مسله راځي دی مطمئن دی تپوس به کوي د هغه خواله به ورسي نو ځکه د علماو نه سوالونه کول دا د طالب علم اوچت صفت دی عبدالله بن عباس رضی الله عنهما عمر کمو عمر بن خطاب رضی الله عنه به د ځان سره کېنو د غټ خلک به ناستو نو چا پې اعتراض وکړو چې امیر المؤمنین ته دا کشر هلک هم موږ سره کېنی او غټ کسان ناستي سپین ږیري ناستي مشران ناستي تا پکې دیم کېنولی نو هغه ورته دا داسې ځوان دی چې د علم نه ډک دی د علم کندو دی بیا د هغه نه تپوس وشي چې تا دا دومره علم څنګه زده کړی وی بقلب عقول ولسان سؤول مال الله دو صفات را کړي دي زړه را لکړي چې سم سوچ کې هرې خبرې ته او داسې جبر الله را کړي دي چې تپوسونه ډېر کوي نو ځکه ما د علم ډېر زده کړی تپوسونه ډېر کوم او خبره کې سوچ کوم چې اوس تپوس هم هغه سړی کوي چې سوچ کوي دا اوس دواړه خبرې وبسې تړلی شوي دي لکه یو خبره کې ته سوچ کوې نو سوال به کې پیدا کړي ښه چې سړی وده پروت دی دی به سوال وکړي هغه په دې خبره پوهه نه دی نو سوال به له څه شي کوي